دا ویسټنډیز کپتان جایسن هولډر افغان لوبغاړو ته غوصه ده. سلام مومینه خوږو کتونکو، وخت مو په خیر، ستړي مشي. د هر څه د مخه که چېرته تاسو زمونږ چینل ته نوي یا زمونږ چینل مو سبسکرایب کړی نه وي، نو د سبسکرایب بټن ووهئ، خوا کې ورسره د بیل نشان هم ووهئ، تر څو زمونږ هره معلوماتي ویډیو تر تاسو په وخت در ورسیږي. دوستانو، لکه څنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده، افغانستان خپل اته واړه لوبې سر په سر ټولې بایللې دي او یوه لوبه هم نه ده ګټلې. او چې اخرنۍ لوبه به د ویسټنډیز په څلورم جون یعنې د پنجشنبې په ورځ شروع کیږي. د ویسټنډیز کپتان جیسن هولډر دا وویلو چې افغانستان ته به مونږ په دغه لوبه کې شکست ورکوو. مونږ ته معلومه ده چې مونږ هم د فاینل د لوبې څخه وتی یو، او نه سیمی فاینل ته مو کوالیفای کړی دی او نه فاینل، او همداسې افغانستان هم خپلې ټولې لوبې بایللې دي. نو مونږ دا غواړو چې د افغانستان نه دغه لوبه وګټو په هر قیمت شي. دا یادونه وکړه چې د افغانستان د نړیوال جام څخه مخکې مونږ نه څو لوبې ګټلې دي، 500 او 600 لوبې مونږ نه ګټلې دي، او مونږ غواړو چې هغه بدلا د افغانستان څخه واخلو. او جیسن هولډر دا هم زیاته کړه چې افغانستان هیڅ یو ټارګیټ هم نشي چیس کولی. نو که مونږ دې ته 250 ټارګیټ هم ورکړو، نو مونږ په اسانۍ سره د دوی نه ګټلی شو. او مونږ ته دا معلومه هم ده چې افغانستان ډېر ښکلی سپینران هم لري، نو مونږ خپل کوشش کوو چې د ویسټنډیز لپاره دغه لوبه او وګټو. نو دوستانو، تاسو هم خپل نظر لاندې په کمنټ کې شریک کړئ چې آیا ویسټنډیز به وکولی شي چې افغانستان ته ماته ورکړي. ویډیو د خپلو دوستانو سره شیر کړئ. تر بلې ویډیو، د لوی الله په امان.